دا خیمه د کندهار ښار په شهیدانو څلور لارې کې د سیلاب ځپلو کورنیو لپاره د مرستې راټولولو په هدف وهل سوی. مدني فعالان وایي د سیلاب ځپلو کورنیو د لاسنیوي لپاره د کندهار ښار پر چوکونو د درولو خیمو له لارې خوراکي، غیر خوراکي توکي او نغدي پیسې راټولوي، تر څو د پیش په وړاندې د مبارزې ادارې په مرسته پر مستحقو کورنیو وویشي. موږ د خلکو سره مرسته راټولوو، هره ورځ د ورځې په پای کې بیرته زدیواده سیاست ته تسلیمو. وروسته چې کوم مرسته موږ په دا کمپاین پارڅو ورځې کې په جریان کې چې مو ترلاسه کړلې، دغه بیا د دغه خلکو او مدني ټولنو په وزور او موافقه باندې بیرته پر هغو اړمنو کورنیو باندې چې په تیرو سیلابونو کې مالی او ځاني تاوانونه لیدلي دي هغو ته یې رسوو. دا کمپاین ځینو نور ولایتونو کې هم شته چې موږ هم دا ښه وګڼله چې په کندهار کې هم ترسره شي. د تیری کابیا هوت میاشتې پر ومنې ټپه کندهار ښار او ولسوالیو کې د ډیر ورش لامل سیلابونه راووتل چې خلکو ته مالی او ځاني زیانونه واړول. د چارواکو د رسمي شمیرو په اساس د دغه سیلابونو لامل شپږ ویشت کسان مړه او بیا ټپیان او د شپږ زره په شاوخوا کې کورونه ونړېدل. بلخوا یو شمېر سیلاب ځپلي کورنۍ وایي چې تر اوسه یې هم مرسته نه ده ترلاسه کړې. سره خونی می ونړېدلې را باندې کښنی کښنی مومنان را پسې دي، مېړه مې مایي به دی په مین کې ختلی دی، پښه دې وګوري پر ځای راته ناست دی. د اوبو سرای مې د اوبو ډاک سو لنجران راله، سکواټر رالی چې اوبه یې راسه واړولې، راسه چپه کړه، درسهاره په هغه مومنان په هغه اوبو کې لت پت کېدل. یا نه یې کومک راسره کړی دی، نه یې مرسته راسره کړې ده. دا چورته راسه وایي نن ولاړ سي، سبا راسي، سبا نه بل سبا راسي، دغسې مو کوي. یاد شی نه در سره سوی، شپاړس کوره یم په اجارت کې دي، المکه پلایزي مخامخ کوبلیا طرف ته لسړک پروت یم، کالیم یم تر خټو لاندې دي، انسانان وتلي دي، نه دوه سر سایه لرم، دغه سو لوت مرته وسره ولاړ. شای مې په دنیا تر وسنه دي لیدلې، آیاتي مې لانه ده. چارواکي وایي د ولسمشر لخوا د کندهار د سیلاب ځپلو لپاره د بیا میلیون افغانوي لانسوي مرسته کندهار ته رسېدلې چې په څو ورځو کې به یې د ویش لړۍ پیل شي.